السلام عليكم فريندز زي ما سجاد كاسمتكس ولا راضي ان زمك سرا يمني فيديو دا ننني فيديو دا كيراتين هير ماسك كيراتين هير ماسك دا من كسن استعمال او دا دي طريقه استعمال سدي سيدا دي من كسن فايدي او دا سس سجاد نو كيراتين هير ماسك دا دي ست طريقه استعمال دي دي من كسن فايدي كيراتين هير ماسك دا من اولني هو مساله سجا من استعمال او سنگا او دا بكم خلق استعمال دا من كدا استعمال او كنا دا هير ماسك دا تاسو کته نشي دي کدن دا سي وايت کلر کي كريم وي صحيح ده دا كريم دي کي دا بس څنګه استعمال وي دا چې کله تاسو هم وستین زي کله هم تاسو وستین زي صحيح ده دا غي نه 20 من مخ کي به يختل هم نه کي لګ لګ به لاند کي صحيح ده او دا په اوله غوي خاصه یې سي په اوله غوي په یوختو باندې خو جوړ جوړ خو غوي او دا کم سي کم د 20 من نه والا 30 من پورې به دا په یوختو پرې دي بیا به تاسو یختو وینځي دا ویخته فول سلکی کوي صحیح ده فول زبردست طریقې سره سلکی کوي او ستاسو ویخته به بالکل سلکی وي او نرم به پراته ستاسو ویخته چې دا چا ویخته ډیر زیات خراب وي ډیر زیات ډیمیج وي هغه دې پته کې دوه پیر استعمال چې دا چا ویخته نارمل وي لکه زما یخته شو ته پوښنه مال یو کار استعمال کول پکار دي ویخته فول سلکی کوي زبردست رزلټ ورکوي او گروتنگ کم زبردست کار کوي چې کم کسان ویخته لکه مطلب داسې ځاخه وندي ناغه مطلب لنډم ښکاری صحیح ده چې دا استعمالې دي سبي وخت سلګي وي او وخت به خپل ګروت کوي وګده بخکاري خپل نرمي وخت او وخت وځره خپل وګده بخکاري ها د دې نقصانات سي د دې نقصان دي ګانا چې د نیمه ګڼې نه سیوا پرې خو دل او سکن تلګي نو مطلب خامہ خاطر یې سیس یو خاص طریقې استعمالي دا غنه سیوا به نه پرې دي بیا به خامہ خاطر اصل نقصان درکې سي ده دا شو لنه نه نه ویډیو تاسو سره د کریټین هیر ماسک او کچم زم چینل نه سبسکرایب کړو پلیز زم چینل سبسکرایب کړئ دا بیل آیکن وګورئ او ویډیو لازمي لایک کړئ ثانک یو